فیسبوک کې تاسو په خپل اوس څنګه کولای شئ چې مثال خپل د پیج یا د پروفایل یو پوسټ ویډیو هر څه وغواړئ په فیسبوک کې په خپل سپانسر کړئ یعنی ضرورت نشته چې تاسو یو بل چاته وایي چې مثال دغه پوسټ راته سپانسر کاغي بیا زیاتره خپل فیصدي پکې اخلي په هغه پیسو کې او بیا درته سپانسر کوي نو په نوې ویډیو کې تاسو ته مکمل طریقه ښیم چې تاسو په خپل فیسبوک کې خپل پوسټ یا ویډیو هغه که پروفایل کې وي هغه که تاسو پیج کې وي څنګه سپانسر کولای شئ یعنی تاسو خپل یو کاروبار لرئ یو بزنس یا تاسو یو دکان هر څه وي خو هغه پروموټ کول غواړئ زیاتو کسانو ته رسول غواړئ د فیسبوک له لارې ځکه نن سبا زیات خلک آنلاین په فیسبوک او په دې ځایونو کې سوشل میډیا کې لګیا دي زیات خلک یوز کوي نو شهر کله تاسو خپل یو کاروبار هر څه هغه مخ ته وړل غواړئ په آنلاین برخه کې نو فیسبوک کې ښه ځای ده ترڅو زیاتو کسانو ته ورسیږي او هغه چې کله بیا تاسو سپانسر کوي نو هلته تاسو ته خپل اندازه ښیي چې دومره اندازه پیسې به درنه کټ کوو د ورځې دومره کسانو ته بس تاسو پوسټ ښیو هغه به موبایل سکرین کې تاسو ته وښیم چې څومره پیسو باندې څومره کسانو مخ ته ځي کم لوکیشن چې تاسو ورته ټارګټ کوئ مثال که افغانستان کې تاسو سپانسر کول غواړئ چې هر یو ولایت تاسو ورته ټارګټ کوئ یو نه بلکې تاسو 100 ولایتونه ټارګټ کولی شئ چې ورته ویښئ چې په دغه ولایتونو کې د زما دا پوسټ خلکو ته مخ ته لاړ شي نو دې سره تاسو خپل کاروبار مخ ته وړلی شئ پروموټ کولی شئ زیات کسان یې کتلی شي تاسو ته راتللی شي نو د پروموټینګ طریقه فیسبوک چې دا تر ټولو ښه ده خو زیات کسان چې کله سپانسر کوي نو نورو ته پیسې ورکوي هغوی بیا ورته سپانسر کوي خو که چېرته دا ویډیو موږ سره تر پایه وګورئ په دې ویډیو کې به تاسو ته طریقه وښیم چې تاسو به په خپله د فیسبوک پروفایل یا پیج پوسټ یا ویډیو هر څه په خپل سپانسر کولای شي ته نوی زموږ په یوټیوب چینل کې او تر اوسه مو نوی سبسکرایب کړئ ضرور در سره سبسکرایب کړئ ویډیو هم در سره لایک کړئ فیسبوک کې مو ګورئ فیسبوک کې موږ در سره فالو کولای شئ هر څوک چې غواړي خپل فیسبوک پیج کې یا پروفایل کې سپانسر په خپل وکړي دا ویډیو ضرور تر پایه وګورئ موبایل سکرین ته ورځو مکمل طریقه ګورو خملګرو تر ټولو مخکې به تاسو خپل یو فیسبوک آی ډي ته راشئ په آی ډي کې به په پیج نه په آی ډي کې به تاسو پیمنټ میتھډ اضافه کوئ مثال دغه آی ډي کې زه اضافه کوم پروفایل ته راځم پروفایل ته چې راغلی دلته به سیټینګ اینډ پرایویسي ته راشئ په سیټینګ اینډ پرایویسي کې به تاسو دلته وګورئ سیټینګز ته چې راغلی دلته به لږ سکرول ډاون کړئ لاندې به کوز شي او دې ځای کې به تاسو وګورئ ایډز پیمنټس باندې به اوکې وکړئ ښه خپل آی ډي کې به اول پیمنټ میتھډ اضافه کوو دلته به ایډ پیمنټ میتھډ باندې اوکې وکړئ صحیح ده دغه صفحه ګورئ سټپ بای سټپ در طریقه ښیم دلته تاسو خپل لوکیشن راخلئ که افغانستان لوکیشن که پاکستاني هر یو زما وی پی ان کنیکټ یونایټډ سټیټ یې راواخیستلو نیکسټ باندې به اوکې وکړم که لوکیشن راوانغیستلو تاسو خپل یو ادرس ورته ولیکئ د هر ځای مشکل نشته دلته تاسو ته وایي چې ډیبټ کارت یا کریډټ کارت یا پیپل یا آنلاین بینکینګ نو ما یو اس ای ده ځکه دلته آنلاین بینکینګ راغیستی کېدای شي تاسو ته آنلاین بینکینګ روان نخلي نو دلته کریډټ کارت باندې به اوکې وکړئ تاسو سره پیپل باندې اوکې کولی شئ دغه ایورسینډ له لارې زه دلته پیمنټ میتھډ اضافه کوم ایورسینډ یو ورچوال کارت ملګرو صحیح ده دا یو ورچوال کارت ده تاسو ته په ویډیو کې طریقه ښودلی وي چې تاسو ځان دپاره څنګه جوړولی شئ که ویډیو هم نه وي کتلي دا ویډیو تاسو دې ویډیو په آی بټن کې هم کتلی شئ یا د دې فیسبوک کې تاسو ګورئ په کمنټ کې به هم تاسو ته لینک درکړم دلته اول غواړي نیم نو نیم ته به راشئ ایورسینډ نه به خپل نیم راواخلئ دلته به ورته ولیکئ مثال ایورسینډ کارت کې زما نوم رحمان الله احمدزی ده بیا کارت نمبر غواړي کارت نمبر باندې به اوکې وکړئ کاپي به یې کوئ صحیح ده دا هم چې کاپي کړو دلته به کارت نمبر ورته پیسټ کړئ هغې نه وروسته دلته تاسو نه غواړي منت او ایر ګورئ ښه منت او ایر بیا به ایورسینډ کارت ته راشئ دغه ورچوال کارت ته دلته به 4مه میاشت 2029 کې ایکسپایر کېږي دا ایکسپایر ډیټ به ورته ولیکئ نو دلته لاندې تاسو نه سی وي کوډ غواړي ایورسینډ کارت ته به راشئ کارت باندې به اوکې وکړئ به ریویل کارت ډیټیل باندې اوکې وکړئ دلته به تاسو ته سی وي نمبر ښکاره شي هغه به ځان سره نوټ کړئ دلته به راشئ ورته خپل هغه سی وي نمبر به ولیکئ صحیح دا مو چې کله ولیکلو لاندې پوسټل کوډ غواړي بیا به ایورسینډ کارت ته لاړ شئ او لاندې به دلته وګورئ بیلینګ اډرس باندې به اوکې وکړئ دغه پوسټل کوډ دا به ځان سره نوټ کړئ او دلته به ورته ولیکئ دا هر څوم چې دې ترتیب سره برابر کړو ټول ورته ولیکل لاندې سیف باندې به اوکې وکړئ ګورئ ملګرو صحیح ده کله چې سیف باندې اوکې وکړله نو دلته پروسیسینګ شروع شولو زمونږ پیمنټ میتھډ اضافه کېږي په دې آی ډي کې کله چې دا پیمنټ میتھډ اضافه شولو نور پروسیس او د ایډز د رن کولو طریقه هر څه ته خیم دلته نو تھینکس باندې اوکې وکړئ یا سیف کوئ ځان سره ګوګل پے کې سیف کولی شئ دلته تاسو نه ایډرس غواړي مثال بزنس نیم درنه غواړي د خپل نوم ورته ولیکئ یا د خپل پیج نوم ورته ولیکئ هېڅ خبره نشته ما رحمان الله افیشل ورته ولیکل په ایډرس کې به تاسو خپل ایډرس ورکړئ که افغانستاني پاکستاني هر ځای زه سمپل لیکم یونایټډ نیویارک ورته لیکم همدې طریقې سره لاندې به اوکې وکړئ پوسټل کوډ او هر څه به راواخلي دا به هم سیف کوئ ځان سره صحیح ده کله چې دا سیف کړو دا هم پروسیسینګ شولو ګورئ ملګرو دلته زمونږ پیمنټ میتھډ اضافه شولو په آی ډي کې دا وګورئ
دلته زمونږ کار ختم شولو پیمنٹ میتھډ هغه ویزا کارت مونږه اضافه کړو زمونږ پیسې به دی ویزا کارت نه کټ کیږي اوس راځم دلته زه یو پیج کې سپانسر کوم که تاسو دی آی ډي کې سپانسر کوئ یا پیج کې نو دی آی ډي کې ما سره پیج دا زاغه پیج ته سوئچ کوم او په هغه پیج کې زه یو ویډیو سپانسر کوم تاسو پوسټ هم سپانسر کولای شئ ګوره پیج ته راغلی کله چې پیج ته راشي ملګرو دلته پیج نه مونږه سپانسر کوو دا کارت ما تاسو په ویډیو کې ښودلی ملګرو دلته تاسو یو اس ډي ټي ډیپوزیټ کولای شئ کې پیسې د باینانس کرپټو کرنسي لارې ورته رالیږلی شئ هر ځینه صحیح ده نو دا کارت د ورچوال ډېر صحیح کار کوي ملګرو سپانسر د ټیک ټاک فیسبوک هر ځای په سپانسر پې کولی شئ نو دغه ویډیو د مثال دلته وګورئ بوسټ ریل باندې وکړئ کومه تاسو بوسټ پوسټ کولی هم شئ ښه نو دلته به تاسو لاندې سیټ بجټ اینډ ډیوریشن مینولی دا به اوکې کوي صحیح ده دا هم چې کله اوکې کوي لږ لاندې به دغه مکمل ریویو کوي او بیا به ایکسپټ کوي کله چې دا ایکسپټ کړو ملګرو دغه صفحه به تاسو ته خلاص شي دلته به خپل سپانسر پوسټ یا ویډیو برابروي تاسو ویوز غواړئ په ویډیو باندې اتوماتیک انتخابوي زیات میسیجونه غواړئ دا هر څه به تاسو ورته انتخابوي په دې کې دې نه مخکې ملګرو دلته لاندې راځو موږ ته یو آپشن راکړی دا دلته مثال دا ویډیو د زه دې باندې زیات ویوز غواړم ګیټ ویډیو ویوز مې ورته انتخاب کړه خو دې نه مخکې سټارټ اوتنټیکیشن ګورئ دا به اوکې کوي ملګرو دا تاسو ته اول وار راځي کله چې تاسو آی ډي کې پیمنٹ میتھډ اضافه کوي تاسو نو اول وار د موبایل نمبر ویریفیکیشن غواړي مثال زه افغانستان ورته انتخابوم په تاسو چې کم کنټري وي تاسو چې کم هیواد نمبر هغه کنټري به انتخاب کې نمبر ورته ولیکئ نیکسټ باندې به اوکې وکړئ کله چې نیکسټ باندې اوکې وکړله دلته تاسو ته ویریفیکیشن کوډ راځي صحیح ده تاسو ته وایي چې فون کال یا ټیکس میسیج یا واتس اپ دې باندې زما واتس اپ جوړ د واتس اپ ورته انتخابوم نیکسټ باندې اوکې کوم دغه نمبر ته به ماته ټیک می ناو په دې به اوکې وکړم او دلته ماته یو کوډ راشي واتس اپ ته که تاسو ټیکس میسیج انتخاب کړئ واتس اپ هم په نمبر نه جوړ تاسو ته به میسیج راځي نو دا دی ګورئ ماته په واتس اپ کې میسیج راشي فیسبوک له خوا ماته کوډ راغی دغه کوډ زه دلته ورته انټر کوم کنفرمیشن کوډ کې دا کوډ مې چې کله دلته ورته ولیکل سبمټ باندې اوکې کوم دا تاسو نو اول دفعه صرف دا ویریفیکیشن غواړي هر وخت بیا نه غواړي دا به ډن کوي ګورئ زموږ نمبر ویریفای شولو ګورئ بوست پوسټ ناو آپشن موږ ته خلاص شولو اوس راځو د دې سپانسر سیټینګ کوو بټن آپشن تاسو ته درکړي چې تاسو چیرته خپل پوسټ لاندې یا د ویډیو لاندې یو بټن اضافه کول غواړئ په سپانسر کې خلکو ته ښکاره شي کولای شئ دلته ډېر آپشن تاسو درکړي سینډ میسیج واتس اپ یا کال نو صحیح ده زه نه اضافه کوم دلته تاسو اضافه کولای شئ دا به زه ډسکارډ کړم نو دې ځکه ملګرو دا ایډوانټیج آپشن به تاسو آن وساتئ او بیا سلیکټ ایډز کټګوري دلته به یو کټګوري ورته انتخاب کړئ که تاسو یو انتخابوي دوه کټګوري انتخابوي تاسو مثال هر یو انتخاب کړئ زه سمپل دلته فاینانشل پروډکټ اینڈ سرویس انتخابوم صحیح ده دا مې چې انتخاب کړم ملګرو لاندې ډن باندې اوکې کوم صحیح ده ما فاینانشل پروډکټ اینڈ سرویس انتخاب کړ تاسو چې هر یو کټګوري انتخاب کړئ ډن باندې اوکې کوم دلته مهم دا د ملګرو تاسو کتلی شئ آډینس دلته ایډیټ باندې اوکې وکړئ کوم ځای کې تاسو د سپانسر کول غواړئ په کوم ځای کې دلته یونایټډ سټیټ د تاسو لوکیشن مطابق راغلی زما وی پی ان کنیکټ ته یونایټډ سټیټ سره نو ځکه دلته یونایټډ سټیټ راواغستلو دلته زه افغانستان ورته لیکم دلته زه مثال انډیا پاکستان بنگلاديش یعنی مثال تاسو دغه ویډیو کم ځای کې سپانسر کوئ چې د چا مخ ته زیاته ورشي په کومو هیوادونو کې کم کنټریز ورته انتخابوي کم سیټیز ورته انتخابوي هغه تاسو خپل خوښه ده صحیح دلته په سرچ کې ورته لیکئ تاسو ته لاندې لیست کې راځي مثال افغانستان انډیا پاکستان دې ځای کې زه غواړم چې دا ویډیو خلکو ته مخ ته ورشي خلک زیاته وګوري دا تاسو ټارګټ ته مثال تاسو کم ځای ټارګټ کوئ کم اډینس ټارګټ کوئ د کم ځای اډینس ټارګټ کوئ په دې ټوله دنیا کې چې هر ځای تاسو غواړئ تاسو د هغې اډینس ټارګټ کولی شئ یا که تاسو غواړئ چې په افغانستان کې دننه اډینس ټارګټ کړئ نو ورته ولیکئ ننګرهار دلته به ګورئ جلال آباد ننګرهار پروینس راواغستلو دا به ورته ټیک مارک بیا ورته ولیکئ خوست یعنی خوست پروینس راواغستلو خوست ولایت او داسې کندهار چې هر ځای ورته لیکئ تاسو ته دلته خپل اډینس په ټارګټ کړئ او بیا به سیف باندې اوکې وکړئ نو یونایټډ سټیټ ماته لرې کړلو زه اوس مثال سمپل تاسو ته دغلته طریقه ښیم صحیح ده تاسو په افغانستان کې دننه چې هر یو ولایت غواړئ د هغې نوم ورته لیکئ هغه به تاسو ته ټارګټ کېږي 15 شپږ یا هر څومره چې انتخابوئ هغه ولایتونو ته بس تاسو دا پوسټ چې د هغه ولایتونو کې چې څوک په فیسبوک کې خلاص کړي وي هغوی ته به مخ ته ورځي ګوري به نو سمپل زه دلته ورته هیوادونه انتخابوم انډیا پاکستان بنګلاديش پاس سیف ګورئ په دې باندې به اوکې وکړئ بیا به سیف کوئ دا چې کله سیف کړو مینې مثال دلته خو پوه شولې خپل اډینس به ورته ټارګټ کوي چې هر ځای ټارګټ کوي دا چې کله وشول ملګرو تاسو ته انسټاګرام میسنجر دا ټول باندې آن پرېږدئ بل مهم پوینټ ملګرو په دې کې دا تاسو څومره ډالر مصرفول غواړئ په دې پوسټ باندې یعنی مثال که چېرته تاسو $1 د ورځې مصرف کوئ تاسو ته به څومره ویوز راځي تاسو ته پاس ویوز هم ښیي $1 باندې تاسو ته تقریبا 8.5 پورې ویوز راتللی شي په دې ویډیو باندې صحیح ده که چېرته تاسو $2 انتخاب کړئ 14,000 پورې ویوز راځي که چېرته تاسو $4 انتخاب کړئ 40,000 پورې ویوز به تاسو په دې ویډیو باندې راځي یا تاسو پوسټ وینئ دا تاسو خپل
مطابق تاسو سلیکټ کړئ. مثال زه $1 انتخابوم، $1 هم چې انتخاب کړو لاندې وګورئ ملګرو دلته به تاسو دا اپشن انتخاب کړئ چوز when ads end، یعنی مثال تاسو دا انتخاب کړئ چې دا ایډز به کله بنديږي په خپل اتوماتیکلی ما انتخابوي. اتوماتیک چې انتخاب کړئ بیا په هر ورځ تاسو نه پیسې کټ کړئ د کارت نه، مثال کې پیسې به نه کمیږي. خو دلته به تاسو ورته چوز when this ads will end، دلته به تاسو یو ورځ ورته انتخابوي، 2 ورځې په خپل باغي ورځ نه وروسته هغه ایډز په خپل بنديږي او مغه اندازه پیسې به تاسو نه کټ کړئ. دا هر سم چې وکړو بوست ناو باندې به وکړي. مثال دا پوسټ مونږه بوست کړلو، ګورئ your ads is being created، صحیح ده، تاسو دا ایډز چې دا تیار شولو جوړ شولو، صحیح ده، کریډټ شولو، صحیح ده، دا کریډ شولو. دلته تاسو ته اپشن درکړي چې چیرته آن کینو میسنجر به تاسو ته میسنجر کې به تاسو ته میسج هم راځي، کتل شي خبر به درکړي. ویو ایډز باندې وکړي کومه دا خپل ایډز ویو ګورئ چې په کومه حالت کې دی، صحیح ده. مونږ اوس روان کړو تقریبا 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت وخت نسی د په خپل اکټیو کیږي ملګرو، صحیح ده. اوس ګورئ دلته په ریویو کې ښه دا ریویو کې د مونږ اوس آرډر ورکړو، مثال دا مونږ رن کړو فیسبوک کې ګوري چې د فیسبوک پالیسي خلاف نه دا څنګه کیږي روانيږي ایډز اکټیو کیږي. خو چې تاسو په لینک بیا غلط څور کړی هغه بیا نه رن کیږي، تاسو ته ایرر راځي، مشکل راځي، صحیح ده. نو اوس په ریویو کې د ملګرو نو دا ریویو نه ملګرو یو څو ساعته بعد وځي او اکټیو وشي، بیا تاسو څنګه کتلی شئ چې دا ایډز معلومات تاسو ترلاسه کوي چې اوس روان دي نه دي روان. مخه پوسټ ته به راشئ، دلته وګورئ سی انسایټ ایډز باندې به وکړئ ان ایډز، سی انسایټ ان ایډز باندې به وکړئ او دلته به تاسو ګورئ مور ډیټیلز باندې وکړئ یا ځینې پیجونو کو ټول نه اخر کې تاسو اپشن درکړئ. دلته چې وکړئ بوست ګورئ بوستډ تاریخ تاسو ته چې په دې تاریخ باندې تاسو بوستډ کړئ دا په دې به وکړئ. نو دلته بس تاسو خپل دغه ایډز ریزلټ تاسو ته وکړئ. اوس پورې ریویو کې دا سیده ما درته یو څو ساعت وخت نسی، دلته به ګوري چې کله اکټیو شول نو تاسو ته بخای چې دومره ویوز پر راغله تر اوسه پورې دومره پیسې درنه کټ کړل سنټونه بلاندې ورته خای. نو په دې طریقې سره تاسو هر څومره ډالر سپانسر کول غواړئ کولای شئ. ګوري پاس سر کې ورسره لیکلي سپانسرډ. نو دا زه ویډیو لک سکیپ کوم دلته ملګرو او د دې اخري ریزلټ تاسو ته خای مده د ایډز. ګوري یو ورځ بعد زه راځم بیا د یو ورځ کې 13 شول او مغه پوسټ ته راځم کوم ویډیو چې ما پوسټ سپانسر کړو سی انسایټ ایډز باندې وکي کوم دلته ما ټول ځینې پیجونو کې ټول نه اخر ته بکوزي کې د صفحه ته چراغلی په اند کې به ګوري بوستډ اپشن تاسو ته درکې. په ځینې پیجونو کې بیا دلته ګوري مور ډیټیلز په دې باندې وکيو کې بیا دلته ګوري بوستډ اپشن درکې. په دې بوستډ باندې ما وکړل او دلته زه ګورم چې زما څومره ویوز راغلي دی ورځ پوره شوی د مثال یو ورځ بعد دا ویډیو تاسو ته بیا ریکارډ کوم ما سکیپ کړی وسایره. نو ګوري زما څومره پیسې کټ کړی تاسو کتل شي د ویډیو باندې تقریبا 12000 پورې ویوز راغلي. ټرو پلی تاسو کتل شي 3000 نه زیات دي او پیسې څومره کټ کړی دي 0.83 سنټ، یعنی تر $1 پورې نه کټ کړی مکمل خو 83 سنټ کټ کړی او 83 سنټ باندې موږ ته تقریبا په دې ویډیو باندې 12000 ویوز او 3000 ټرو پلیز راغلي، یعنی چا چې ویډیو پلی کړی دا او کتلې دا او تقریبا 12000 پورې ویوز پر راغلي. پلیسمنت تاسو کتلای شي، پیپل کتلای شي، لوکیشن کتلای شي، کم زینه په ویوز راغلي دي ما ته کم زینه ټارګټ کړی دی مغه زینه تاسو کتلای شي په دې ویډیو باندې ویوز راغلي دي. نو دغه طریقو ملګرو په دې طریقې سره تاسو کولای شئ خپل فیسبوک ویډیو پوسټ سپانسر کوي په آی ډي کې پیمنٹ میتھډ اضافه کوي مکمل پروسس مرته خو درو په دې ویډیو خو خوشی وي ضرور در سره لایک کړئ، ملګرو سره شیر کړئ ترڅو نور ملګری په دې طریقې باندې پوه شي او خپل فیسبوک پیج کې یا پروفایل کې سپانسر وکړي. تر بل ویډیو پورې په لوی لام سپارم، خدای پامان.